تعالی دې معافي وکړي. دې ته وګورئ جي، دې چپو ته وګورئ، دې هلته وګورئ جي. الله، دا پل ظلم پل دی. دا وګورئ بالکل مکمل ورته اوچت شوي دي اوبه، لاندې ریولي ګورئ ورته جي. انتهایی په هایټ کې دی، دا ډېرې زیاتې اوچتې دا اوبه راغلي دي. الله دې معافي وکړي، الله دې معافي وکړي. بالکل د 2010 د سیلابونو वाटा